ظاهر الله بابوجي یو ځل بیا را روان دی. سلامونه او احترامات مې قبول کړئ دوستانو. امید دی چې ټول به روغ جوړ یاستئ. څه کلونه مخکې په پښتو ژبه کې یو کس راښکاره شو چې د شرک مسټر بین او نورو کسانو په مشهور فلمونو باندې په پښتو ژبه کې خوندور او مزاحیه ډبینګ کوو چې په لږ وخت کې ډیر شهرت ترلاسه کړ. نوموړي له ډیرو کلونو ورکېدو وروسته اوس یو ځل بیا د خپل نوي البم سره را روان دی. ظاهر الله بابوجي چې اوس یې پښتانه په هر ځای کې پیژني په پرله پسې 19 البمونه راوویستل چې په هر یو البم کې به دوه مخکښ کردارونه وو، خرش پرش او بابوجي یعنی مسټر بین حتمن وو چې دواړو ته یې د پښتنو په زړونو کې یو نوی مقام ورکړ. نوموړي نه یوازې دا چې د مسټر بین او خرش پرش کردارونه یې ډیر په ښه ډول پښتنو ته راوړل او هر ځای کې د بابوجي او خرش پرش په نوم مشهور کړل، بلکې د دې ترڅنګ یې د نانا، خنزیر او توتو کردارونه هم ډیر ښه ولوبول چې تر اوسه پورې د هغه جوړې کړې ویډیوګانې خلک ګوري. له ډیر وخت راهیسې د ظاهر الله بابوجي د را روان البم خټه او ګټه په تړاو اوازې خپرېدې، خو ډیر کلونه تیر شو او نه همدغه البم راښکاره شو او نه بیا ظاهر الله بابوجي چا ولیدو. تازه ظاهر الله بابوجي په خپل یوټیوب چینل باندې په یوه ویډیو کې ویلي دي چې هغه ونه شو کولی دا ډیر کلونه خپلو مینوالو ته کوم البم وړاندې کړي، خو زیری یې ورکړ چې یو ځل بیا به ډیر زر خپل نوی البم له خلکو سره شریک کړي چې د خټه او ګټه په نوم یې جوړ کړی دی. هغه همداراز په خپلو خبرو کې وویل چې په تیرو 6 یا 7 کلونو کې له خلکو سره هر چیرته ووینم نو خلک رانه همدا پوښتنه کوي چې ستا نوی البم به کله راځي. هغه وایي چې د مینوالو د ډیرو غوښتنو نه وروسته یې پریکړه کړې ده چې یو ځل بیا په دغه البمونو کار پیل کړي او اوس په خپل ټول البمونه په یوټیوب چینل خپروي. مننه کوم قدرمنو دوستانو چې دا ویډیو مو را سره تر اخره وکتله. ممکن تاسو هم د ظاهر الله بابوجي دغه البم ته انتظار لرئ، نو دا خبر مو ځکه تاسو سره شریک کړ. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ضروري در سره لایک کړئ. له نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. د الله په امان.